ملګری سوال کړل دا سوال ډېر اهم او ضروري سوال دی ځکه چې د دې تعلق د انسان د نسل سره دی. د انسان نه چې کوم بچی پیدا کیږي د هغه د نسل په حواله سره دی ځکه چې د دې سره د انسان چې کوم نسل له هغه مشکوک شي. نو ډېر خلک چې کوم دی په دې حواله سره هغه ته علم نه په دې حواله سره علم او چې کوم مسله د صحیح شری مسله د علم پکار دی. سوال دا کړل چې یو جنې د هغه زنا کړل پنادانه کې د هغه نه بس په میاش کې دنه د بل کسره دغه نکاح وشي دغه زانیه جنې نو آیا د دې نکاح کیږي یا نه کیږي ځکه چې د خلامیاش نه شوی او ظاهره خبره ده کې دې شي د دې زنا په جمانه دي په ګډه باندې واړه حمل ټهراو شوی او میاش لانه ده شي نو په دې صورت کې د دې نکاح مخې ته مناقض کیږي یا نه مناقض کیږي. دویمه خبره ده چې زانیه زنانه سره نکاح کول څنګه دا جایز یا نه جایز. ګوره یاد وساتئ زنا چې کوم دی دا یو ډېر غټ جرم دی او د دې حد پورې راځي چې په کوم وخت کې انسان زنا کوي نو په دغه وخت کې د دنه چې کوم د ایمان دی د لری کړل شي د دنه ایمان اوچت کړل شي دا دومره یو غټ جرم دی او دا سم معمولی جرم نه دی چې یو انسان غیر شادي شوی هغه خو به ਸੰسارې لگا د غټو په ذریعہ باندې باغو ولي او بداګي به چې کوم دی مرداري او کچري مثال طور پر گواهان په پوره سلور گواهان عادلان او د دې شرایط بیا خپل بزیدي چې هغه ډېر سخت شرایط دي د زنا چې کوم شرایط دي هغه کې چې گواهان دي دغه شرایط ډېر سخت دي لیکن د دې چې کوم جرم دی د دې سزا چې کوم دی غیر شادي شوی هغه بسو 100 کوړې یعنی 100 کوړې چې کوم دی نارینه دا زنانه ده دواړه چې کوم دی دوه بسر عام چې کوم دی بس 100 کوړو باندې وي دا سم معمولی جرم نه دی. نو بهرحال یو انسان د انسان د غلطي وشي نو بیا په دې باندې انسان توبه وکړي نو بیا ظاهره خبره ده الله رب عزت معاف کړي چې الله رب عزت معاف کړي نو انسان ته د اختیار نه دی حاصل چې هغه بیا په دې باندې چې کوم دی داغي ګناه په وجه باندې هغه ملامت کړي دا مخې ته بالکل نکاح کول شي د نکاح جایز دی لیکن د چې کوم دی کس مسلې ته پوس کړل د دې نوعیت مختلف دی ځکه چې دی زنانه دی جنې زنا کړل او داغې نه پس یو میاش کې دنه د دې نکاح په بل ځای کې وشو نو په دې کې ګوره یاد وساتئ د نکاح خو د زنا عدت نشته یعنی انسان یو زنانه داسې چې هغه زنا کړل نو دغه بیا عدت نشته چې تبا لکه میاش په تیرې یا دغه نه بعد چې کوم د سلور میاشتې پس چې کوم د تیمه نکاح کې د دې عدت نشته لیکن بهرحال دا ضروری ده چې دین زنا شوی نو دین دا پکار ده چې د دې یو ماهواري نه راغلی یعنی د دې چې کوم پیریډ ته ویل کېږي هغه حیض چې کوم دی هغه نه راغلی نو د هغې نه مخکې دا د دې لپاره کورواله کول جایز نه دي ځکه چې په دې کې بیا د نسل چې کوم دغه دی هغه بیا مشکوک شي. ظاهره خبره دی زنا کړل کې دې شي دغه نه حمل ټیراو شوی او دغه نه بعد چې کوم دی دا نکاح کې فورن چې کوم دی په میاشت دنه دا خاون سره کورواله کې جنسي تعلقات سره قائم کی نو په دغه صورت کې بیا لکه ملاوت راځي کې دې شي چې دا چې کوم نسب دی نسل دی په دې کې شکوک او شبهات پیدا کیږي په دغه وجه باندې خاون له دا جایز نه ده چې د دې زنا کړي دي زنانه او بیا چې کوم دې میاشي نه تیر شوی حیز نه راغله په دغه میاس کې د دې نکاح وشي او بیا سره د کوروالو کې نو دا د لپاره جایز نه ده نارینه لپاره چې سو پوری د دې چې کوم دې حیز نه راغله یو حیز نه راغله د زنا نه پس او یا چې کوم دې ظاهره خبره چې حیز راشي نو دی بیا حمل نه تیر شي نه بچي به پګړه نه دینه دا معلومیږي چې داغه نه بعد بیا چې کوم دې بیا کورواله کول شي لیکن دغه شانتي یې میاشتې رشي او د دې پته ولګي چې یار د دې بچي په ګډه د حمل ټیراو شوی دي چې سو پورې د دې حمل نه ارتاو شوی سو پورې بچي نه شوی تر هغه واخه پورې دا چې کوم نارینه د خاوند د دې سره کورواله نشي کوله ځکه چې د دې چې کوم نسب دی هغه مشکوک شو بیا ظاهر خبره د زنا نه چې کوم دی بچي د شوی دي نو بیا شریعت په دې حواله سره په زنانه باندې ډېر غټه ځمېداري اخیده چې د مرد چې کوم نسب دی د دې چې کوم حفاظت ته د زنانه په ذمہ لګول نو یو نارینه نشي ویل چې دا زما چې کوم دی دا زما زوی دی په یقین سره نشي ویل دا صرف زنانه ته پته او الله رب عزت ته پته چې دا بچي د چا دی نو ډېر غټه ذمہداري ده په زنانه باندې نو دا شرعي مسله ده یو زنانه چې دا بالفرض الله دې نه کی د زنا او کې دا غنه پس په میاش کې دنه داغه نکاح وشي او بیا لکه زنانه لا چې کوم د خپل کور والا سره خپل خاوند سره تعلقات قائمول جایز نه دي چې تر سو پوری هغه ته یو حیز نه راغله داغه زنا نه پس یا چې کوم د حیز تر شي داغه نه بعد چې کوم د
خپل چې کوم خاوند دی د هغې سره بیا د تعلقات قایمولی شي. د هغې نه مخکې اجازت نشته چې دی دا زنانه دا نارینه دا ښځه خاوند په آپس کې تعلقات قایم کړي. امید کوم چې دا مسله به ستاسو په سمجھ کې راغلي. اجازت راکړئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.